कुछ करते थे। एक बात उन्होंने कही थी कि ये पंजाब है, एक दिन मैं आपको दिखाऊंगा कि ये पख्तूनख्वा है। سیټاپ لري تبه هم ځان منظم کوي محترمو کوم تش په نارو او تش په دې کې سو په ستلو بیا به سفر ډېر لنډ را نه وشي او ګټ سفر د پاره به زه د نن ورځ نه دا وایم زه د مرکزی کمیټې سره ډایرکټ کنه ما لک سلویش سلویش ورځ ته کوم کوم کسان تیار دي چې به کې په کلی کلی و به خبرې پور به تخلو د دې پنجابي ریاست د دې د سواد د شاملې نواخله تر چمن پرا چې کله ته منظم شې ستا تر شا اولسي منظم قوت وي هغه انقلاب راځي هم د هغه مخه هم څوک نشي نیولای محترمو دا چې څه تکلیفات ښکاري دا یا دوی ته چې کوم په خپل ژوند کې اسانتیا ښکاري د موږ تکلیفات هم ارزي دي یا دوی اسانتیا هم ارزي دي پوګدو کې به د دوی اسانتیاوې په مشکلات بدلېږي زموږ مشکلات به په اسانتیاوې بدلېږي انشاءالله موږ چې څنګه ژوند دی په مبارزه کې تېرو راتلونکی نسل به مو آزاد ژوند لري هر ظالم هر جابر چې په هر شکل کې دی انشاءالله د تباهي او بربادي دا زموږ منزل دی دای به په دا خاوره باندې نوي پښتانه یې ډېر وځورول دا د ترنول مارکیټونه یې ګوا دي چې پښتانه به په